او هغه فرشته راغلی او رسول الله مبارک ته وي ابشرو بالنورین، ای د دواړو جهانو سرداره مبارک دي وي تا ته دوه نورونه، دوه انوار، دوه رڼاګانې تا ته مبارک دي. هغه دوه نورونه څه دي؟ هغه یو سورت فاتحه ده او یو د قرآن شریف د سورت بقرې دا دوه آیات. او بیا رسول الله مبارک وفرمایل چې څه دا آیاتونه دي وي یو یو ټکي باندې چې څه قسمه سوال کوي الله به د هغه سوال قبلوي. دا په حدیثو کې راغلي دي. حضرت عمر او حضرت علی رضی الله تعالی عنه به وي چې هغې انسان کې د سره عقل نشته، هغې انسان کې د سره سوچ او فکر نشته او ډېر بې وقوفه دی او ډېر بې عقله دی هغه انسان چې د شپې دا دوه آیاتونه او ما په دې خپلو غوږو دا زموږ د دې علاقې لوی عالم شیخ فخر الاسلام صاحب دامت برکاتهم نه اورېدلو، هغه په جنازه کې قسم خوړلو، وایي چې دا دوه آیاتونه چا د شپې ووې نو د دې بخاري شریف د دې کفتاو د دې دغه نه یو کتاب حواله ورکړه، حواله تې ما نه ایره ده. وایي د خدای په ذات مې د قسمي قدې په دغه شپه د څه تکلیف د وجې مړ شي. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. صدق الله مولانا العظيم. دا د سورت بقرې دو آخري آیاتونه دي او په دې باندې به نن زمونږ انشاءالله سورت بقره اختتام ته ورسي. سورت بقره تاسو ته ما ویلو ځان له یو خپل مقام او یو مرتبه لري او د دې سورت فضیلت منګه چې کله دا شروع کو هغه موږ بیان کړو چې دې ته د قرآن شریف قب ویلی دی او دې کې ډېر لوی مقام د دې صورت دی. کوم کور کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا اولولی شي شیطان هغې کور ته نه راځي، مصیبتونه هغې کور ته نه راځي، تکالیف هغې کور ته نه راځي. نو د صورت بقرې خو دغه فضایل موږ مخکې بیان کړو. نن د دې اخري دوه آیاتونه دي او د دې دو آیاتونو په احادیثو کې ډېر لوی فضیلت، ډېر لوی مقام او ډېره لویه مرتبه لري چې د دې دو آیاتونو د الله په جناب کې څومره لوی مقام او مرتبه ده. لکه یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دا انها من کنز الرحمن من تحت العرش، دا الله رب العالمین دا دو آیاتونه چې ماله کوم راکړي دي دا الله چې د عرش د لاندې کومه خزانه ده د هغې خزانو نه الله ماله راکړي. او دویم نمبر
فضیلت د دې دو آیاتونو دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا بخاري شریف کې حدیث دی چې دا دو آیاتونه چا د شپې ولوستل د ملاستې نه مخکې نو کفاتا دا دواړه آیاتونه د ده دپاره کافي شو. نو شارحینو د حدیث بیا لیکلي دا د څه نه کافي شو؟ د هر قسمه شر نه د ده دپاره دا کافي شو، د هر قسمه تکلیف نه د ده دپاره دا کافي شو، د هر قسمه شیطانی وسوسونو د شیطانی تکلیفونو نه دی محفوظ شو، د هر قسمه امراضو نه دی محفوظ شو. او ما په دې خپلو غوږو دا زمونږ د دې علاقې لوی عالم شیخ فخر الاسلام صاحب دامت برکاتهم نه اوریدلو، هغه په جنازه کې قسم خوړلو وایي چې دا دو آیاتونه چا د شپې ووې نو د دې بخاري شریف د کفتاو د دې دغه نه یو کتاب حواله ورکړه، حواله تې ما نه ایره ده، خو د خدای په ذات مې د قسمي کو دې په دقه شپه د څه تکلیف د وجې مړ شي، هارټ اټیک به وي په ده نه راځي، دا د هغه الفاظو. نو کفتا دا د ده دپاره کافي دي، مطلب دقه دی چې دا د ده دپاره د هر قسمه شر او د هر قسمه دغه نه دا کافي دي. دریم نمبر حدیث کې دا راغلي دي، دا په حدیثو کې راغلي دي چې چا دا دو آیاتونه د شپې ولوستله، دا دو آیاتونه د شپې ویستل نو که دی په دقه شپه تهجد لپاسېد خو ډېره لویه خبره ده، ډېره لویه خبره ده، خو که تهجد لپا نسېده دی پا نسېده نو د ده په عملنامه کې به د تهجد ثواب الله لیکي، دا په حدیثو کې راغلي دي. او څلورم نمبر حدیث باندې هغه د سړي له یخ شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه چې کله معراج ته لاړم نو د الله رب العالمین نه براه راست چې هغې کې هېڅ قسمه واسطه نه وه، صرف زه الله وو، الله ماله درې څیزونه راکړل او دا درې څیزونه یې مخکې چاله نه دي ورکړی، دا یې صرف ماله راکړل او د دې زما د الله په منځ کې هېڅ واسطه نه وه، براه راست ماله الله راکړل دا واله. هغې کې یو 15 واړه وخته مونځ دی، 5 وخته مونځ، او دویم نمبر را سره الله دا وعده وکړه چې کوم انسان ځان د شرک نه وساته، ما سره په ذات توحید علم تصرف طاقت قدرت کې څوک هم شریک نه کړل چې د جهان ګناهګارترین انسان ولي نه وي زه به یې بخمه. او دریم نمبر راله الله رب العالمین براه راست چې کوم څیز راکړه هغې دا دو آیاته راکړه، زموږ د الله منځ کې هېڅ واسطه نه وه. هیرونو دا ډېر لوی مقام دی، ډېره لویه مرتبه ده، براه راست د الله رب العالمین نه دا میلو شوي دي. او شپږم نمبر حدیث دا وره چې یو ځل ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ ناسو رسول الله مبارک هم ناسو او دې کې یو اواز قاشانو شو، حضرت جبریل علیه السلام راغی او د راوتلو سره څه اواز قدرې وشو نو جبریل علیه السلام نبی علیه السلام ته وی چې نن د اسمان یو دروازه کولو شو، دا دروازه نه مخکې کولو شوې ده او نه به د قیامت د ورځې پورې بیا کولو شي، دا په لومبي ځل کولو شوه او په هغې دروازه باندې یو فرشته راله چې نه مخکې راغلې ده او نه به د قیامت د ورځې پورې بیا راشي، دا بیا راشي. او هغه فرشته راله او رسول الله مبارک ته وي ابشروا بالنورین، ای د دواړو جهانو سرداره مبارک دی وي تا ته دو نورونه، دو انوار، دو رڼاګانې تا ته مبارک وي. هغه دو نورونه څه دي؟ هغه یو صورت فاتحه ده او یو د قرآن شریف د صورت بقرې دا دو آیات. او بیا رسول الله مبارک وفرمایل چې څه دا آیاتونه دي وي یو یو ټکي باندې چې څه قسمه سوال کوي الله به د هغه سوال قبلوي، دا هم په حدیثو کې راغلي دي.
نو د دې د وجې دا په ابن کثیر تفسیر کې دا راغلی دي چې حضرت عمر او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ به وی چې هغه انسان کې د سره عقل نشته، هغه انسان کې د سره سوچ او فکر نشته او ډیر بې وقوفه دی او ډیر بې عقله دی هغه انسان چې د شپې دا دوه آیاتونه وایي. دا وی زما په نس ډیر بې عقل اډو عقلمند دی نه، ډیر بې وقوفه دی او ډیر لوی بدنصیبه دی، ډیر لوی بدنصیبه دی چې دې دوه آیاتو نه دی محرومه شو. نو دا دوه آیاته وایه خامخا او د شپې چې کله سملې د سملاستو نه مخکې په ناسته باندې وایه او انشاءالله چې نن یې تاسو دا معنا مې زده کې نو مخکې خو به هم لکه د توتي اسې ویلي وي. خیر بعضو کسان له پکې معنا ورځي خو چې نن یې دا معنا واورې په دې به هم زړه یخیږي او د الله په جناب کې به یو قسم الله ته یو دعا هم ده. بل یو ډېر لوی د ټولو نه اوچت شی څه شی دی؟ هغه عقیده ده. عقیده بنیاد دی، بنیاد. او دې لومبي آیات کې الله د عقیدې بیان کړی دی چې په عقایدو کې څه دي، لکه څنګه چې ته وې ایمان مجمل او ایمان مفصل، آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله، چې کوم د ایمانیات هغه اصل اساس دی، د هغې اساس نن دلته تا ته بیان دی. ته دا وې دا کو په قرآن شریف کې وې نو په اودس کې به وې او کو داسې وې نو اومې اودس کې وایه، خو چې عذر نه وي او دغه نه وي او دغه نو خیر دی بیا یې په بې اودس هم ویلی شي. د قرآن شریف تلاوت په یاد بې اودس هم کولی شي. دې کې هېڅ قسمه ګناه نشته، هېڅ قسمه ګناه نشته. بې اودسه چې په لوی پلیتۍ کې به نه وایې او که بې اودسه یو په یاد تلاوت کې نو بلکل یې کولی شي. خو ادب او احترام دا دی چې په اودس کې ویلی شي، په اودس کې ویلی شي او که چا بې اودسه په یادو باندې ووي نو هم ویلی شي. خو که په قرآن شریف کې وې نو بیا به بې اودسه نه وی، بیا به ضرور ورته اودس کې. نو دا قسمه آیاتونه راغلي دي. بل یو حدیث دا مورې دام حدیثو کې راغلي دي. حافظ ابن کثیر د دقیق ابن کثیر کې دام راوستی دي. وی دا کائنات او دا ځمکه او د اسمانونه نو پیدا، د دې نه په زرګونو کاله مخکې الله یو کتاب پیدا کړو لیکلیو. نو الله رب العالمین وی چې دا دوه آیاتونه ما تاسو له د هغې کتاب نه درکړي دي. دا بل حدیث هم دا شته. دا ټول حافظ ابن کثیر په دقیق ابن کثیر کې دا چې څومره مې درته احادیث وي دا راوستي دي. او دا ولې دومره لوی فضیلت او دومره لوی مقام الله ورکړی دی؟ اول پکې د ایمانیاتو باس دی او بیا پکې د هغې نه پس په آخره کې یو ډېره بهترینه او یو ډېره خشته او یو ډېره مزیداره دعا ده، ډېره ښکلې دعا ده چې سړی ورته سوچ او فکر کوي او د زړه په خولې باندې وایي، په دې ظاهره خولې نه، د زړه په خولې باندې وي. په ظاهره خولې صرف الفاظ ادا کې او زړه کې دې ورته سوچ او زړه کې دې ورته فکر کړی وي نو بیا ډېر دغه دی. او یوازې د ماسخوتنې مو وایې، ټیک ته د ماسخوتنې په احادیثو کې راغلي دي. خو زموږ علما کرام وایي چې دغه دعا او یا د آیاتونه خیر دی هر وخت یې وایه چې کله درته وخت میلاویږي، یا د مونځونو نه پس یا د سارې یا د ماښام یې وایې. خو د ماسخوتنې خو باقاعده په احادیثو کې دغه راغلی دی. او دریم نمبر پکې د دې جواب دا دی چې بیګا تاسو ته ویلو چې الله چې تاسو څه په خولې ښکاره او څه پټ وسوسې به راشي، الله وایي زه به رانه تپوس کوم. نو صحابه وې سمعنا و اطعنا، موږ ومنله. نو بیا الله رب العالمین د دې آیات هغه دغه چې لا یکلف الله، هغه د انسان د وسه نه ده، هغه وسوسې خو د انسان نو په هغې باندې الله وایي زه نیول نه کومه. الله بیا هغې کې بیان کړی آمن الرسول، آمنا ایمان راوړی دی، ایمان لري الرسول رسول چې مراتنا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. د دې نه مخکې دا څومره احکامات نبی علیه السلام هم د الله په ذات کامل ایمان، خو د پیغمبر ایمان خو ډېر لوی مقام لري، ډېره لویه مرتبه لري.
آمن الرسول ایمان راوړي دي الرسول رسول الله مبارک بما په هغه احکاماتو انزل الیه چې نازل کړي شوي دي الیه هغه ته من ربه د الله د جانبنا د رب د جانبنا والمؤمنون او ایمان لري ایمان راوړي دي مؤمنانم د قشان مؤمنانم راوړي دي دا څنګه ایمان دی کلون هر یو د دوی نه آمنا ایمان یې راوړی دی بالله په الله باندې چې الله واحد لا شریک دی الله یو مني وحدانیت یو مني معبودیت یو مني چې معبود د الله نه علاوه بل نشته مسجود د الله نه علاوه بل نشته خالق د الله نه علاوه بل نشته مالک د الله نه علاوه بل نشته رازق دا الله رب العالمین نه علاوه بل نشتا په وحدانیت باندې په معبودیت باندې په صفاتو باندې په دې ټولو ایمان دي د مؤمنانو حاجت روا او مشکل کشا دا الله ذات بالله په الله باندې و ملائکته او داغه په پرشتو باندې چې دا یو نورانی مخلوق دی لا یعصون الله ما امره ويفعلون ما یؤمرون سچ و تعالی حکم کی هغه مني او یو زرم د الله نافرمانی نه کوي نه په عبادت باندې وهم لا یسامون په عبادت باندې نستل کیږي او 24 غنټه هر وخت د الله په عبادت لګیا دي نو پدې ایمان دی چې دا الله یو نورانی مخلوق دی ځکه بعض خلک پرشتي نه مني چې هغې ته زنديقان وایي وکتبه او د دوی ایمان دی په کتابونو باندې یو سلو سلور کتابونه څومره چې راغلي دي دا د الله رب العالمین د طرف نه برحق کتابونو صحیفې وي او په آخره کې الله رب العالمین قرآن عظیم الشان را لېږلی دی چې د آخري کتاب دی لا کتاب بعده دا کتاب دی دا قرآن دی کتاب نه پس بل کتاب نه دی نازلېدونکی دا یې باندې بس ستا ایمانی چې دا آخري کتاب دی او الله په آخري پیغمبر باندې نازل کړي او د دې نه مخکې چې څومره کتابونه صحیفې وي ټولې برحق وي خو دغه یو سل او درې کتابونو صحیفې الله ټولې منسوخ کړي دي او ناسخ قرآن عظیم الشان دی دا به ایمان لري ورسله او چې څومره پیغمبرانو ټولو باندې د دوی ایمان دی 1,40,000 کم او بیش چې دې کې 314 رسولانو چې الله ولا کتاب او احکامات ورکړو دا بل باقی انبیاء کرامو ټولو باندې ایمان دی چې دا الله رب العالمین نیکان بندگانو چې د ګناه تصور هم ته نه کېده او الله والا د خپله جانبه پیغمبري ورکړې وه او دا پیغمبرانو دا ټول پیغمبرانو او الله رب العالمین په آخره کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راولېږه او د نبوت هغه دروازه الله په رسول الله مبارک بنده کړه نبی علیه السلام آخري پیغمبر او آخري کتاب والا چې په کوم نازل شوی دا کتاب نبی علیہ السلام نه پس نه بل کتاب شته نه بل پیغمبر شته او د دنه چې مخکې څومره پیغمبرانو برحقو خداوی ټولو هغه دین او شریعت الله منسوخ کړی دی ایمان به صرف په محمد رسول الله په شریعت او په کتاب باندې وي دا به دغه ساتي لا نفرقو نکوی نکو من فرق بین احد من رسولی پما بین د یو پیغمبر کې ما فرق من نکو ټول د الله پیغمبران برگزیده دي او ایمانم په دې په درجاتو کې الله بعض پیغمبرانو لا هغه مقام ورکړي او درجه ورکړي دا الله ویلي دي تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض بعض له په بعض دغه ورکړي دا خو ایمان زمون په ټول دي چې ټول د الله رب العالمین د طرف ته برحق وقالوا دوی سمعنا واطعنا اغه خبره منګه ومنلا ومريدهم منلا غفرانك نسألك غفرانك منتان بخنه غواړو ربنا زمنګ ربا و الیک المصير او زمنګ تا خدای واپسی دا نو خدای واپسیم تا دا بخی الله او دا
چې تاسو یا الله ستا طرف ته څه حکم دی دا موږ منو. نو لا یکلف الله نه ورسی تکلیف الله نه مکلف کوي الله نفسا یو نفس الا وسعها مگر داغه د وس مطابق. دغه وسوسې زمونږ په وس کې نه دي نو الله وی زه په دې نیول نه کوم. بس مقصد دا دی لها ما کسبت لها د دې نفسونو لپاره ما هغه نیک اعمال چې دوی کړي کسبت چې دوی کړي دي الله به په ولا اجر ورکوي. وعليها او په دوی باندې به بوج وي ما دا هغه بد اعمالو اکتسبت چې دوی کړي دي بد عملونه. چا نیک عمل کړي دی هغې به هم الله وایي زه جزا ورکوم. چا بد عمل کړی دی الله وایي د هغې به هم زه سزا ورکوم. نو ته به څه ووایې ربنا ای زما ربه لا تؤاخذنا منیسي منږه ان نسینا کو چرې موږ نه په هیره څه خطایي شوي او اخطأنا یا رانه خطا شوي وي خدایه موږ منیسې موږ منیسې. انسان کمزوری دی ته دعا کوې الله ته ربنا ای زما ربا ولا تحمل علينا ای زمونږ ربا ولا تحمل علينا ولا تحمل ما چوبار علينا په موږ باندې اسرن داسې بوج کما حملته لکه څنګه چې تا چولو بوج علی الذین پای کسانو باندې من قبلنا چې زمونږ نه وړاندې یو سخت احکاماتو لکه څنګه په بني اسرائیلو سخت احکامات گناہ تیو شوا دستی عبادت یو کا اللہ وتی دیو توبہ و باسی موسیٰ علیہ السلام والا راغی وی اللہ رب العالمین وی چی توبہ باو باسے سنگا توبہ باو باسے نو منگتا خوا اللہ وی چانا گناہ شوا نو توبہ دیو باسی رب تا دی پا دی خپل زلکی ندامت اختیار کیو دا دی ہوئی چه بس دا گناہ را نشوی دا آئندہ بنکم اللہ ہوئی ماف کومم اگوی بسنگا ماف کولو آغا دسکی والا عبادت والا اللہ ہوئی علبم ماف کوم چه زانم نی وجلی دا گران کار دی دا قبوج اللہ پا مونگ ندیا چولی. او دویم نمبر بنی اسرائیلو کے با قصاص کے ما پینوا یو سړی قتل شو داغه په مقابله کې وبل سړی خامخا قتل کیده ما پی پکې نوا الله مونږ ته دام یو دغه را کړی دی ما پیوشي. دریم نمبر جامه چې به پلیته شوه نو مونږ یې دا دي ووینځو بني اسرائیلو به د ځان نه په قینچې کټ کړه دا بیا په هغې لمونځ نه کېده. زکات هم د قشان زکات په څنګه زکات په داسې و چې زکات به دې ورکه نو چاله به دې نه ورکو بلکې څه چل به کو هغه زکات پې راواغېشته نو اور ته به یې کېښوده چې وبه سوځېده دا به قبولو. ربنا اے زمونږ ربا ولا تحمل علینا ما چوي بار په موږ باندې اسرن داسې بوج کما حملته لکه څنګه چې اچولو علی الذین پای کسانو باندې من قبلنا زمونږ نه وړاندې یو. ربنا اے زمونږ ربا ولا تحمل او مبارکوي په موږ باندې ما د دې ما نمره هغه امتحانات ازمائش لا طاقت لنا به چې موږ کې د هغې طاقت نشته. څومره ښکلې دعا ده ازمائشونو څومره سخي امتحانات ته دا سوال الله ته وکړي چې ربنا ای زما ربا ولا تحمل مبارکوي په موږ باندې ما هغه امتحانات لا طاقت لنا لا طاقت لنا چې موږ کې طاقت نشته لنا پاغې باندې به پاغې موږ کې د هغې طاقت نشته د هغې ازمایشونو نو څه چلو کا واعف عنا خدایا معافي راته وکړي واغفر لنا بخنه راته وکړي وارحمنا خدایا رحم را باندې وکړي. درې واړه د رحم دغه دي خو څنګه وعف عنا خدایا معافی راتو کہ پا دنیا کے میں خدای پاک کے وغفر لنا خدایا بخن راتو کہ پا آخرت کے چدا گناہون لگی آئی تلیلی کی گی او اللہ ویزا بخلمیا دا آخرت تا پارو کا ورحمنا او خدایا مزید رحم داو کے چدا گناہون رالا خدایا پنی کو باندے بدل کے او دا سے وای واعف عنا خدایا معافی راتو کې وغفر لنا بخنمو کې ورحمنا رحم را باندې او چې دا الله رحم راغي فقد فاز فوزا عظیما
دا لوی کامیابی ته ورسېده. خدای په موږ ټولو رحم وکړي. انت مولانا دا ولیا دا سوال ولی کوما دا دومره جلاګانې ولی کوما دا د دې د وجه چې انت مولانا مالک حقیقي متیا. په حدیثو کې راځي وایي چې کله دا دعاګانې کې یا کله دعاګانې کې غفرانک چې ته کله دا وایې چې غفرانک خدای معافي راته وکړي وایي الله فرشتو ته وایي چې زما له طرف ته ووایه چې قد فعلتا بالکل همداسې وشویه معاف مې کړئ. چې کله ته بیا وایه ربنا لا تؤاخذنا نو الله وایي قد فعلتا همدقه شان وشوه. بیا ته وایي ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا لکه څنګه چې په مخکې خلکو بارونه اچولو داسې بار په ما چې قد فعلت الله وایي همدقه شان وشوه نه به کوم. د بیا وایي ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به خدای پاکه آغا بوج را باندې ما چې د ازمایښتونو چې ما کې طاقت نشته قد فعلت الله یم دقه شان د نه به کومه. واعف عنا قد فعلت واغفر لنا قد فعلت وارحمنا قد فعلت هم دقه شان به کېږي. بخنه به م راته کومه معافي به م راته کومه او ما عفو به م راته کومه. فانصرنا خدای په آخره کې فانصرنا خدای زما امدادو کې علی القوم الکافرین د قوم کافر په مقابله کې خدای پاک زما امدادو کې. د ډېرو صحابو نه دا منقول دي چې دا به کله وي چې فانصرنا علی القوم الکافرین دا دعاګانې به ټول وي نو ټول به وي آمین. تاسو ټول وایه آمین. خدای پاک دا دعاګانې زمونږ د ټولو قبولې کړه وایي چې دا دعاګانې قبولې شوې نو بېړم پار شوه. صدق الله مولانا العظیم. دا وایه ښه تاسو ټولو ته دا وایم دا خامخا یاد کې کو یاد نه وي ویلي کې اخره کې برته انشاءالله یاد شي د ډېر لوی نعمت د سړي محرومه کېږي. ګورئ صدق الله مولانا العظیم. زموږ نن سورت بقره دې خوا راوړه صبر کړه سورت بقره ختمه شوه او دا ډیر لوی سورت وګوره کله چې سورت بقره حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ختمه کړه نو 12 سوخانې اعلان کړو 12 سوخانې په هغه ورځ اعلان کړو. وی خدای پاک موږ له ډیر لوی توفیق راکړه او ډیر لوی رحم را باندې وکړه چې نن موږ سورت بقره ختمه کړه. نو داغي دعاګانې الله رب العالمین قبلی دا ډیر لوی مقام او ډیر لوی دا ډیر لوی عظیم صورت دومره لوی صورت په قرآن شریف کې بل نشته. خدای پاک دې په خپل جناب کې قبول او منظور کړي او موږ اس قسمه داغي حق نه ادا کولی شو نه دی دنیا کې څوک ادا کولی شي خدای خپل لکشان علم مطابق موږ الله دې په خپل جناب کې قبول او منظور کړي. دا په دې ټول باندې سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. دی خدای د اخره دعا کې چې دا څومره دعاګانې شوي دي او دا الله ستا د طرف نه دی زموږ په حق کې دی الله ټولې زموږ په حق کې قبول کړي یا الله او موږ له دې آیاتونو د ویلو توفیق را نصیب کړي او د سورت بقرې څومره فیوزات برکات انوارات دي خدای موږ ټولو ته را نصیب کړي زموږ اولاد ته را نصیب کړي او د دې په برکت خدای زموږ د دنیا او د آخرت خیر نصیب کړي او د دې برکت خدای څومره مریضان دي خدای ټولو مریضانو سره زموږ صحت کامله